په 28 جون اسلام آباد کې د وزیر اعظم په مشرۍ کې د نېشنل اکشن پلان د اپیکس کمیټې په غونډه کې د ترهګرۍ د مخنیوي د روان مهم خرړخیزه ارزونه شوی او د داخلي سلامتیا وزته پکې کتنه شوی چې د هغې وروسته د ملک نه د ترهګرۍ د مخنیوي د کامی کمپاین د بیا فعالولو لپاره د عزم استحکام په نوم عملیاتو منظوري ورکړل شوی. خو څېړونکي وایي هیواد کې د کال 2001 را په دیخوا یو شمېر پوځي اپریشن وشوي، خو دغه عملیاتو کې ترهګري د تنقیدو په ځای نور سیوا شوې ده. زه صرف دا ویلن غواړم چې عوام بته د مادي د ریاست باندې ست شلو کالو کې ریاست هغه کار سره کوم د ریاست کوونه ده، هغه نه ده کړی. طالبان نه دي ختم کړي، اپریشن یې کامیاب کړي نه دي، هغه کورونه کړي دي چې کوم د ریاست یا د عسکري قوتونو کار نه ده. پاکستان کې د ترهګرۍ ضد د شلو زیاتې فوزی اپریشن شوي چې پکې ملکن ډیویژن کې اپریشن راه راز د پیښور آرمی پبلک سکول، د پیښې وروسته کال 2014 کې اپریشن ضرب عزب او بیا په وروستیو کې جنرل قمر جاوید باجوا په مشرۍ کې اپریشن رد الفساد شو. څېړونکي وایي پاکستان کې فوزی اپریشنو کې ضرب عزب عملیاتو کې وسلوال طالبان په شا تمبول شوي، خو وروسته ریاست د ترهګرۍ ضد پالیسۍ په تسلسل سره پاتې نه شوي. خو بیا اپریشن چې وشي نو داغې مونږ سره بیا دیخوا سه پالیسی نی، ځکه چې په دغې علاقو کې اپریشن وشو نو بیا باید دادا چې یاره ته داغې نه بالکل بې خبره پاتې شي، یو کال نه، دوه کاله نه، درې کاله، او هلته څه نظر نه ساتي په هغې باندې څه چې دی نو تا ته پروا نی، فالو اپ نی، نو بیا دغه ځایونو کې چې دی نو بیا هغه مسلې شروع شي او بیا دغه وسلوال چې کم دی نو هغوی رایوځای کیږي. پارلیمان کې مخالفه ګوند تحریک انصاف په قومي اسمبلی کې احتجاج کړی او ویلي دي د هر ډول فوزی عملیاتو نه وړاندې په کار و چې پارلیمان په اعتماد کې اغستل شوی وي. خو د پاکستان د دفاع وزیر خواجه آصف د اپوزیشن په دریز سخت نیوکې کړې دي. پاکستان کې د اوږدې مودې نه تور لګول کیږي چې په افغانستان کې د طالبانو په واک کې د راتلو وروسته پاکستان کې ناامنی او ترهګري سیوا شوي او د افغانستان نه پاکستان ته ترهګري کیږي. خو په افغانستان کې واکمنو طالبانو د پاکستان دغه تورونه په کلکه رد کړي او وایي پاکستان دې د خپلو ناکامو ذمواري په دوی نه ورچوي. سیړونکي بیا وایي روانو حالاتو کې د ولس په پوځي اپریشنو باور پاتې نشو، ځکه چې د دې عملیاتو اهداف ښکاره نه وي او ریاست دا باور نشي کولی چې ګینې د اعلان شوي پوځي اپریشن استحکام پاکستان وروسته به ترهګرۍ کشاله د بیخ نوزي. مونږ ته دا وویل شي چې د دشمن مو ملا ماته کړله، د طالبانو ملا ماته کړه، خو هر ځای کې طالبان هغه نه نور مضبوط توګه باندې مخته راځي او خلک ځوروي. نو یقینا دا اپریشن که په کار هم ده، د پسې د خلکو تایید نشته، د ده اهداف کلیر نه دي، دا پته نشته دا څه هغه خلک یې کوي، څه کوم اوسه پورې اپریشن یې ټولې ناکامې کړي دي او که نه د کې څه بل څه داسې سټریټجي دی کوي چې دا پر به دا اپریشن مختلف وي. څه څوره پورې ریاست د دو سوالونو جوابونه نه ورکوي. زما نه دا خیال څه اپریشن کامیابېدی شي، ولې څه اپریشن کامیابېدنې لپاره د خلکو مرسته ضروري ده. سیرونکي وایي پاکستان کې د ترهګرۍ د ختمون لپاره د پاکستان حکومت د کال 2004 نه تر نهم پورې د ټي ټي پي د بیلابیلو مشرانو سره وخت په وخت معاهدې کړي، خو دغه معاهدې نږدې ټولې ماتې شوې دي او بیا وخت په وخت د پاکستان فوج د وسلوالو طالبانو پر ضد پوځي عملیات کړي او د ترهګرو د ملا ماتولو او ترهګرۍ د نوغو ویستو دعوی شوي، خو په ملک کې ترهګري بیا سیوا شوې ده. عثمان خان، وایس اف امریکا، ډیوا، پېښور.